د آذربایجان د بهرنیو چارو وزارت د بی بی سی پښتو تلویزیون ته ویلي په دې وروستیو کې له ارمینیا سره په جګړه کې ورسره هیڅ افغان جنګیالي برخه نه وه اخیستې. په 1990 کلونو کې په سلګونو افغانانو د آذربایجان په ننګه له ارمینیا سره د جګړې ډګر ته وتلي وو. دغه کسان د ګلبدین حکمتیار د اسلامي ګوند غړي وو. سید عبدالله نظامی له هغو افغانانو سره خبرې کړې دي چې درې لسیزې پخوا نګورنو قرباخ کې جنګېدلي وو. پر نګورنو قرباخ د جګړې درنه څپه څو زره کیلومتره لیرې د افغانستان ختیځ کې او 70 کلن فیض محمد خان ته دیرش کاله پخوانۍ خاطرې وریادوي چې دی پکې د حزب اسلامي له نورو وسلوالو سره آذربایجان ته تللی و. درې سوه کسان مونږه د مرکز نه تللو چې هغې کې د شوهد و آبادو د رنګو سرکارو دکلې د شاخېلو دا ټول د هرې ساحې خلک پکې وو. دا سړی د حزب اسلامي یو پخوانی سیمه ییز مشر دی. موږ ته هغه اسناد راښیي چې ده پرې باکو ته سفر کړی و. وایي د وسلوالو د لیږدولو لومړنۍ دوه الوتنې له جلال آباده وشوې او وروسته نور کسان د ایران له زاهدان او د پاکستان له اسلام آباده ولیږل شو. زه داسې لاړم په کوټې باندې او له کوټې نه بیا لاړم زاهدان ته او زاهدان بیا لاړم باکو کې مې به هغه کې په تهران کې مې دی هغه نه هغه واخیسته دی آذربایجان سفارت و ما ته یې ویزه راکړه او یو څوک په نوم دی اسکاروف اسکاروف سفیر ول ما سره یې ډېر ښه وضعیت یې وکړ. د وسلوالو د لیږلو هوکړه د اسلامي حزب د مشر ګلبدین حکمتیار او د آذری حکومت د یو مرستیال وزیر روشن جوادوف ترمنځ شوې وه خو وسلوالي بې مزه نه تله. معاشه داسې وه مختلف وه چاته 1500 و چاته 800 و چاته 400 خو د 400 نه کم هغه نه وه معاش نه وه 400 ډالر به ورکاوه. قرباغ لا هم د ارمنستان او آذریانو د جګړو ډګر دی. داسې ریپورټونه خپاره شوي چې حزب اسلامي بیا ځلې د خپلو خلکو د لیږلو لپاره ټټر وهلی خو د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ دا ډله وایي هیڅ ډول اړیکې له دوی سره نه دي شوي او دا چې د ګوند ټول مشران له دې چارې سره جوړ نه دي. افغانستان د دې جوګه نه ده چې اوس موږ آذربایجان ته یا نورو ملکونو ته افراد ولیږو هلته خپل جنګ هم نه ده ختم کړی او د بل ملک جنګ کوو. زه ورسره هغه نه یم موافق نه یم. خو ښاغلی همدرد هغه وخت هم هیواد کې سخته کورنۍ جګړه روانه وه ولې مو ځوانان مرګ ته لیږل د پردي وطن جګړې ته مو لیږل؟ هغه وخت هم انجینر صاحب فیصله شخصي وه یو څو کسو محدودو کسانو منځ کې وه او اوس هم همداسې د خپل تصمیم دی. دا د حزب فیصله نه ده دا د حزب تصمیم نه ده. موږ هغه وخت هم تاسې لیده چې کابل کې جګړه درلودله په ټولو افغانستان کې جنګ و. بی بی سی پښتو تلویزیون ته په ټلیفوني اړیکه کې د آذربایجان د بهرنیو چارو وزارت یو ویان وویل اوسنۍ جګړې ته یې هیڅ بهرنی وسلوال نه دی ورغوښتی او نه هم سملاسي کوم پلان شته. که د نګورنو قرباغ په دې ښیرازیو کې د جګړو اور بل دی دلته د کونړ په دې درو کې هم دا وسلوال بې ډزه نه دي ناست او ولسي خلک یې له قرباغ مخکې د خپل سر خیر غواړي او په دې تمه دي چې کله به کراري شي. سید عبدالله نظامی بی بی سی. سید عبدالله نظامی رپورټ مو لیده. د نومبر 14 یعنی همدا جمعه